مولا ته به کسان راغو امام نه به تحفه خستله یوه هدیه امامانو تحفه و هدیه مدینه دی معنوي روحاني اخروي تحفه به ورکولې یوه ورځ یو کس مولا ته راشي روي انه سئل رجل عن الصادق ان يعلمه ما ينال به خیر الدنیا والآخره مولا ته یو کس راشي مولا یو داسې شی راکه چې دنیا و آخرت خیر مغه کې ورکیوي یو داسې عمل یو داسې شی و داسې تحفه راکه خو امام ته ورسته ولا یطول علیه مولا طولنیه نه وي ډېر غوړ شی نه وي داسې معمولي شی فقال علیه السلام لا تکذب امام د ورته درویغ مه یایه درویغ مه یایه درویغ پرېږده وه ټولو نه غوټ عمل انده دی ټولو نه صحیح مسلمانۍ اندخ کې ورکې دی څه ته درویغ پرېږده ته درویغو باندې تکیې مه لګوه ایمو خو مفاد دي څه کوم شي کې مفاد وي دا غوټه مساله ویلې نه وي دوره وړه کو که چیرې مفاد و فایده مو ورکوي دوره وړه خبره ویلې نه وي دوره غوټه ته نه جوړه کو لاتې ګنډې کوله لکۍ جوړوله کیسو پسې کیسې جوړولې ځان یې غوټوله ځان یې وړه کوله یوه کیسه به یو خیل ته رنګ وي ته بل خیل ته رنګ ورکوي ایمو زمانه خو داسې دی څه خلکو کې قرآنونه ګرځوي خلکو باندې ګواهۍ کوي خلکو په خلاف شیطانۍ کوي درویغ تړي فتنې تړي پروپیګنډې کوي معاشره دی حده پورې درویغو نه پروپیګنډو نه ډکه دی څه ځنه کسان یې معاشرې کې باقاعده کافران جوړ کړي څه پلانکی خو کافر دی کیدای شي هغه تا نه ښه مسلمان وي کیدای شي هغه تا نه ښه مؤمن وي خو معاشرې کافر جوړ کړی دی درویغو کافر جوړ کړی دی پروپیګنډو دغو معاشره خستی دی ما و تا اونې باور کوو ما و تا یا مخ ته بیایو ما و تا یا مخ ته شیر کوو ما و تا یا مخ ته وړو او ډېرې بدګمانۍ ډېرې غلط فهمۍ ډېرې دشمنۍ بنیاد انده درویغ دي انده پروپیګنډې دي چې مو معاشرې کې چلیږي